راغلی او هر کله تاسو ته په کمپیوټر ورډ کې زه محمد ادریس نن به موږ د AutoCAD یو لسم نمبر ټیټوریل جوړو. په دې ټیټوریل کې به موږ ډسکس کوو ټیکس. نو ټیکس زموږ سره درې قسمه دی، یو ملټي لاین ټیکس دی، یو ډایرکټ ټیکس دی او یو ارک ټیکس دی. د دې نه به نن موږ ډسکس کوو ملټي لاین ټیکس. دا زموږ خپل کلاس طرف ته دا زموږ سره ملټي لاین ټیکس دی. په کیبورډ کې ټي سپیس پریس کوو او سلیکشن الو د زموږ سره موږ ټیکس لیکو. زه لیکم چې لکه مای نیم از ادریس. نو دا زموږ سره مای نیم از ادریس ولیکل شو. د سټایل زه چینج کول غواړم، د نه ورشم د سټایل زه چینج کول شم. پنس چې کوم ته وي دا زموږ سره پنس چینج کیږي. د دې نه د سایز زه غټول غواړم. سایز لکه فار ایگزامپل زه دلته لیکم 3 او انټر په کیبورډ کې پریس کوم نو زموږ سره دا 3 انچ ته راغی. بیا زه راځم دا زه بورډ کول غواړم، زموږ سره بورډ شو. بورډ نه ایستل غواړم، د بورډ نه ووتو. ایټالیک شي، سټریک تھرو پې راکاږو سټریک تھرو، انډرلاین شي تی او اوورلاین د پاسه په زموږ سره لاین راشي. یا زموږ سره فارمیټ فار ایگزامپل دی لما یو کلر ورکو، کوم کلر مې ورکو دا یو ګرین. نو چې دا فارمیټ زه د نیم له هم ورکم، دی کې به کلیک وکم او را بشم فارمیټ ته، په دې به سلیکشن والم. نو زموږ سره دا فارمیټ هم وشو. زموږ د دې کمانډ نه ووتو، ځان چې واپس زه دا کمانډ راولم نو ای ډي یعنی ایډیټ ټیکس به کلیک کوم او په دې به کلیک وکم. اوس به راشو په دې پسې نیکسټ زموږ سره راځي رولر. نو زموږ سره دا رولر د دې نه اپ کیږي، د دې نه زموږ سره رولر اپ کیږي. د دې نظر اعظم په دې کې زموږ سره د لیکلو چې دا کم دی د لیکلی نه ویټ پکټر د دې ټیکس چې کم دی د دې ویټ د دې پکټر ویټ زموږ سره سیوا کیږي، د لیکلو چوړای سیوا کوي، د نه لیکلو ته ورو پلانېږي. بیا دې سره خواته زموږ سره دی ټریکینګ. نو دا زموږ سره د لیکلو ترمنځ سپیسینګ سیوا کوي، ویډ نه سیوا کوي، سپیسینګ سیوا کوي د کریکټر ترمنځ، او دا زموږ سره روټیشن ورکوي. بیا په دې پسې زموږ سره راځي سیمبل. مثلا موږ ته د ډایمیټر سیمبل پکار دی، ډایمیټر راوغاست. موږ ته د ایکول سیمبل پکار دی، د ایکول راوغاست. بیا سبسکرپټ او سوپرسکرپټ لکه زه دلته لیکم H2O، ځان چې دا 2 زبر واخلم په دې به سلیکشن والم او سوپرسکرپټ وو هم دا بر واخلم. واپس به کلیک کوم خپل ځای کې راشي. کو سبسکرپټ زه کلیک کوم ښکته به ځي چې اوس واپس کلیک کوم خپل ځای کې. بیا زموږ سره راځي په دې کې چینج کیس، لوور کیس او اپر کیس. فار ایگزامپل دا زه اپر کیس تړم، په دې مې سلیکشن واغست، دا مې کلیک کو غونډ کیپټل ته واړم، دا مې کلیک کو غونډ سمال ته راوړم. بیا پسې زموږ سره راځي نمبرینګ. فار ایگزامپل زه دلته یم دیس کې او بدی باندې نمبرینګ اپلای کوم، دلته به زه راشم دله به ورکم نمبرینګ، زموږ سره دی نمبر واغست. و چې دلته کله انټر کوم هلته زموږ سره بل نمبر راځي، نو زموږ سره دا و نمبرینګ. بیا پسې زموږ سره راځي ډسټریبیوټ. دا زموږ سره غونډ په دې لاین کې ډسټریبیوټ شو. په ډسټریبیوټ او زموږ سره انډو کوو یا پس ډسټریبیوټ ختمو. نیکسټ پسې زموږ سره راځي جسټیفای. په دې موږ سلیکشن الو دا جسټیفای کوو، نو دا زموږ سره جسټیفای شو. جسټیفای زموږ سره لږ چینجز کوي، دا په AutoCAD کې دومره خاص کار نه کوي. بیا زموږ سره راځي رایټ. دا زموږ سره رایټ طرف ته لاړو، سنټر ته راغی، لیفټ دا لیفټ طرف ته راغی. د کمپیوټر ورلډ طرف نه دا زموږ د AutoCAD یو لسم نمبر ټیټوریل. په دې ټیټوریل کې موږ ډسکس کو ملټي ټیکس. په نیکسټ ټیټوریل کې به ان شاء الله موږ ارک ټیکس او ډایرکټ ټیکس ډسکس کوو.